اے خوري خدای خو دې زر واده کا استان اخلاصو چې ګورم بس په خوراک کې ختی اے پټ سترګیا په دې یو سترګې خو مچې چې چلې چې په دې بریم کې چلې وینو خبا زغم دې پچې په خولو ستړې کړم مخه پکېګا ما خو سره غپ لګو زم چې واده شم زه خو تا په سډېره ها پېما زه به دا جنگونه چا سره کوم خوري ما تم دې رګرانه ستاد جدائی ماما تا دیر گراند پوشی اب ایسا دا پلار پا کور خمی دیری مزی اکڑی پتنیشت چی آغا کور بسی می خوری زبادت دعا کوما چی خودی دی پا آغا کور کم دیر خوش آده سر مورا خپا کی گما داخل دستور دی لور بغٹا کی مورا پلار و بیا با دبل دا کور شی بچی ڈیر در پسی خپے لوچی گٹشی نہ دبل بچی تو زمون پا کور کی میل منی وستا کور جتا سخر کور اسم کور دی دا خواخ سخر او دا وخاون بردی خیال سا زما چی سو اسوی انشاءاللہ جی بیتا لی خبا چی سبا با بوی رازی راشی پسیو سنگار مزیدار خبری پدی وقت ماتی کور خود داسی پدی موبایل کی سرور کڑے دی اللہ دے خیر کئی کور بدی تالی ما تا خو ٹک ٹاکر اخکاری ٹک ٹاکر این خلی دی ما تا شار زی کی خلی کرے خلی بند کر وی زما خور تا ست خیال نو ابر کو باسی کچھ خیال نشو السلام علیکم
پخیر راځي پخیر کله راځي یې خوشاله شي خوشاله یې خوشاله شي تک څنګه یې شکر خیر تاسو الحمدلله کاشف څنګه دی شکر دی دا نور رحمان څنګه دی هغه خبره دا شکر دی لولي لاله شابه چې موږ د بس ټوکا شابه بیا ته کې چنتاو شاله شابه دا معنا لري شابه هشتا چې په هکې زه بسکټ مسکټ کمره کمی بچی راوړې ښا बाहर मजदूरी कही नो अगद दो मैश तो जुटे रागले जब हम यो अब्तर आला बस पदे नेटा के राखे कमदा देखे बस सको मा زخم کدا نه ټم لګو دکلنو ډیر بخي زم لالا ته خپکه غینو چې پیسې سره نه نار سو پيورس کې کیږي ته بجلی سامان او فرنیچر نار سو پيورس باندې کیږي ای لالا ته ای سی دا غشت کنه نو دوټه نه والا او هایر کې والا زکه زمونږ دا بجلی لګه کمزورې ده ٹھیک ده اللہ بخیر کی بس کوشش پکوں بچے زدار سوا خلم اللہ دی آواز تا تو بس بختور کی بس مال دم خدای وسو تو پی راکی دا ہر سوال ما آمین لویا چھ بچی اے واچو یم لالا دو گرات سے ضرورت سو خیر دی بچی موری دی انگور خود داسی ور کوٹی شان چ کال پر سر دی کوئی بھی ہے ٹول دا ڈمانو دے اے مقبل موٹی کی بیرا گیر ہے کی گنی بیا با دے ہیر نی اے خلے دے ماتا شجی کورتا خوی بو زم کنے نی دوالی چیوس ززا بچی دا روڑے انتظام دا لوسم زا زا بچی دا روڑے بخوری والا پیالے نرو زما خورا جر بیرا جلی دا خا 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 نو دل ترات لی ہو روجہ دینی والا بیا با دے خیر دینی والی وا دا ولې لوري ستا خو روزنه ده خوړه وا چې کینا بچی بس کینا دې بچی دا څه شل دی ګانه چې ته ساده را پسر کا چې د بجلی دا سامان خو درلوالم په خپل خوخه ته ځان له سامان واخلې او یې سم شي او ته مم شي چې دا سامان واخلې واخلې دې لوري او باور ساده را پسر ساده را پسر شه سيوز بیا Thank you.
پتلی سامانونه په ټول روړل او اومه کتل خو جوسره پکې نه دی کړی رنگ ور پسیو کچا غ جوسر روړی خو غوري عام نه جاپانی چې مصالحې مصالحې خورالوي کنه ها ها کوم مرتضا پسې خیر دې بیر گزارو سره کوي روپے گل بے وسہ دے گم رہو سی نکی گی دیرے میں پازا بوے خا آو کا نا مورے پلار میں ٹک کوئی اسی ٹک کوئی دسنا خبر نی او لگی ہے خور لور لحلق دا ہر سکی او دا قی او لورے دا پرید چی ولو کچی دا کور لے دا سامانو نو نڈک کی بزے چی سم خوفی آگا کوئی لخزو خوبز دا کارونی نو سے پونیش دا بوری تی دیدوانا پریک دا راز تا سره میکار دی ویا زو ارزم هغه روجو والا پسې او ته داسې کار وکړه په بټیاری پسې ورشه چې هغه کار سیټ کې ښه صحیح ده بابا وی مموری ته دی جوسر ورته وایا خپل اندر ته خو یې ملو کا کنه نو ته دی جوسر ورته وایا او چې ډبل بیډ هم ګوري هغه دو لګو والو کی کمزوری ډبل بیډ ګوري نو تو خورتا ملاو که کنزو ورطا ویما زو خود در لرنگ ملاو ما خو گوری تانا دیر خبری ایری گی ز شاد ازا دا نمبر دی رو دا وال هلا سلام علیکم رو پیگو لالا پا خیر خورست دمشی دے سامان کچھ کم دے گا دے کی جوسر نشتا پکی کم دے پکی جوسر پکی کم ہو بلا خبر اچھا جاپانی جوسر والا والا خا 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 ٹک تا ٹک تا جاپانی بولا واخلا اپا دے پنیچر کی نوی دے کی گورا غاسلی پنیچر والا کی دلتا بیا چنجی کی آگا پنیچر ان نوی خوا فرنیچر نا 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 بلکل خوری دا شوی دلرگی فرنیچر بولا کو ڈبل بیڈ ٹکتا خوری دو لکھ روپو والا ڈبل بیڈ بولے ہو کم بے غمش سلام علیکم یا اللہ زسو کم ای خلق خدا ڈیمانڈوں نہ ڈھیر زیادہ تیز کریں ای اللہ ماتا خو ڈھیر اگرہ نہ دا خدا ہے تاتا ڈھیر آسان نہ دا لور خورو و دول خنن سبا ڈھیر اگران شو سس و لوگ کا بابا سس سوچنے کے پروتے بچی ام ستا پا سوچ کے پروتی چیتا دا دی کورا لانا شنو زوویس کو بڑی ہر یوازی پاتی شو بابا دیر سوچو نا مکوا خودے بخیر کی اللہ با کمون رحمی بے شک دسکر پورا نیر دا باندی دیر وی جہیز دلی دی ما سره خټول لس پنځل لس لکه روپیه دي او دا غوی چې کوم ډیمانډونه دي نو هغه خو د شلو لکو نمبر وړي ابا دونه جایز مال م کوي چې ته په دار سره ځان خلاص کې ول زما دا وې سرور وسکي خورې ته زما په کرم کوا چې ستا دا جایز پوره شي داړې میمونه لوري وا ویسا دا هر مور پلار دا ارمانی چې زه خپلې لور له دنیا هر یوه خوشحالي د هغې په جولۍ کې واچوم او د هغې سترګې د سخرګنې په کور کې اوچتې وي زه به خپل پوره پوره کوشش کوم بچی چې تا له هر څوک بابا ستا په سترګو کې زه اوښکې نشم لیدلی کدی دونا ڈیمانڈو نہ کئی تو زما دا وعدہ رشتہ ختم کا
نه بچی نه نه یوری رشتی پاس مارمونو کی فارسی چی بچی تستوچ مکوا تو زما فکر مکوا زبستا واده خپتون دام کوم دا وخت چې سپکې ورته وای هغه ته خو چې هسې مونږ څه وایو هغه یې کوي ورور خو مې هسې پیدل ګرځي راګرځي نو زه وایم یو 125 موټر سایکل ورته وی نه او د ګړیګانو مغه سم شوقي دي هغه نوې سمارټ فون چې نه دي رودي چې هغه هم ونه والي نو چې ته وی نو ته ووایې نه او نو بس تا په خوله کې چې بنیشته ته خو ورته په خپله نه شي ویلې که نه ارے وہ خبر بدر تزکو ما بس زت ور ترین کو کازانو یم ایمورے خدا چرا پیاد شو دام ور تو ور سرو وایا وے ٹول جنج ل بچے او ڈوڑے اغوی کئی سیدہ کنو لست دی گرو جی خیر دی یومی خدم پکے واچی سکورے خو پینر وانی گی نلو دار سڈیا زیاد تشوا دار سبرا غریب سنگ کئی مورے غریب ندی لور ودی او پریگا دا دغا یو لور ہے دا چارمانو نا خوال پورا کی کنا جرا چو اتاو کم را دا داوانا بری ورس رو خوا پوست منم موری بابا یا بچی سرگنے دی بیا ٹیلیفون کڑی دی اس رات ہوئی چی فرنیچر آلا کو لٹیا وانو کا ڈبل بیڈ چیز دا تو تدریو لکو رکو کا نو بچی ماں سر خو پیسی دو ننگی دا بکی جسو بابا تا تخما پہ لنگ بیڑی چی دا رشتہ کینسل کا نہیں بابا وہی دور خبری اب ایسا بچی ہی د لور پلار ټول مرم تک څه خپي صرف دې مانډونه دي کیګو مونږ به پوره کو خو بچي تاسو سوچ مکوي فکر مکوي دا څه چل دي بچي چې تر ساده راواله د چې پر نیچه د مو ګورو چې ستا په خو هغه پر نیچه نه واخلي خو هې د لوري بابا ساده را څه بچي ساده را پښه اوبې سمس دعا کرو چې خدای دا کار نو سم کی بیا اسی ختمې دعا ده جم دیوی
نن به ډیره خوشحاله وه چې د لور مې واده دي خو زه د هغې په قسمت کې بنو بچې هر څه مې درنه وکړل چې څه وی غوښتل هر څه مې درنه وکړل بچې د خیر سبا دې واده دي که خیر ښه ملګرو ملګرو ته دې ووایه چې راشي دلته امل خان سبا مې د لور واده دي بیبی پیسې راسره نشته بس سره کله سره کوم پیډ راکی زما سره خیر دا کور کار وکړه او ته وایې ما چې کور وینه ما هغه څه خبره بیا کړو هاي راځه اویسا بابا ډیر زیات خپه و تا چې هغه ورته بیا سر ډیماند وکړو کی بس الله دې خیر کړي اول خان دا زما کور دی دا کمره دا یو کمره دا ده او دا درې څلور منلې کور دی زما صرف لس لکه روپۍ په کار دي په دې لور مې سبا واده دی ډېر اشد ضرورت دی راته خیال یې دوه میاشتې بیا د دننه دننه ده لس لکه روپۍ زیات دي څنګه چې ستا څنګه بس به تاسو سره شته مو لیکم ما سره اوس دی کنه بیا اوس نه بس به سی سبا واده لري او ورځو مې جوړ سمې خمه خپرا ولما زکه چې ډیر وو شرمې ده صحیح ده راځه خدای بابا تا زما د جهیز د پاره پل کورم غاڼ کو دا سرګنې کور دونه ظالم وي چې د هر خو حیثیت تم نه ګوري چې دې په وس کېږي که نه هوا ویسا ته پیتوي سو کم د حیثیت تم نه ګوري دوی صرف په دې کې وي چې خپل کور نه ډک کړو
یا خدایا پاکا دا پاسا ما خام شو او جنج را نخی خدایا خیر کی چه سبکی فی یا ربا خدایا تمی جولی که خیر واچی تمی درزی بابا تاجن خوده زیاد پیر شده ولی بابا ایسا بچه هی دقی غمزم اولی ما چن جولی رانگی دقا سا ما خام شد हेलो रुपये को खबर है बची बची चंच नाराजी بچی اگوی وی تاسو پا جهیز کیم سکم کردی من دولیس تاسو دا گورن نشرو چطولی بچی ما خوستاس دا پارا گور گانک جس پیسی بیخی بی دولیس تا پا وادو لگولی ماسر نور سدی ستاد پار بچیز نور سو کم سستا ستا پار نور سو کم بچی دا غریبانان لڑب هم داش پاتی کی دا جهیز پا وجب دا خلق کورنو کیم جنکی ہے زڑی کی دا لانت پکل زمنگ دے معاشرین ختمی کی جہیز بنین دا خلق لڑا بنوتی کی اے خلقہ دا خدے دا پارا دا جہیز دا لانت ختم کے ختم کے دا جہیز دا لانت ختم کے